چې ډاکټر عافیه صدیقی چې دا زمونږ یو مسلمان خور ده نن زم دا دعوه کوم زمام خور شتره زه دا دعوه کوم زمام مور شتره تاسو هم دا دعوی کوئ ستاسو هم خویندې شتره لیکن دا یو مسلمان چرته هم نشي برداشت کولی چې دغه خور ته څوک لاس ورارتئ د هغې قتل ته تیار رئ داسې مسلمان زه نه منم لیکن نن عالمي کفر زمونږ د پاکستان نه زمونږ یو خور ډاکټر عافیه صدیقی هغه چوتکله د باګرام په جیل کې په هغې باندې څوک کاره تېر کړه د هغې اواز چا نه اورېده پته نه لګي د امریکنانو د کافرانو یهودیانو انګریزانو ظالمانو دې به زمونږ د دغه خور سره کومه کاته کړي د دغې سره به کوم ظلم کړی پته نه لګي چې دغه زمونږ خور به په دې باګرام په جیل کې څومره چغې والي هغې به څومره فریادونه کړي څومره به هغې دا آواز نه خولې نه ایستلی چې چېرته د امت مسلمه چېرته د امت مسلمه نوجوانان دي چېرته د هغه نوجوانان لکه د محمد ابن قاسم غونتې را به شي او زما د عزت بدل به واخلي او هغه کافرانو هغه ډاکټر عافیه صدیقی څو کاله بعد بیا هغه امریکې ته نقل کړه حتی چې هلته د هغې د معاینې دپاره یو عام مسلمان ډاکټر یا د یو ښځې ډاکټر اجازه هم نشته ویل نه که د هغې معاینه کړم دغه کافر ډاکټر به کوي دا کوم غیرت دی زما مسلمانانو زه تاسو نه تپوس کول غواړم تاسو ایا دا برداشت کولی شئ چې ستاسو د خور د هغې معاینه د یو انګریز کوي د هغې معاینه د یو یهودي کوي دا به کوم یو مسلمان برداشت کړي زما وروڼو دا چې